أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. مقصد سورة المائدة بيان آغا صدور ما صدوره چدا تعلق مثل هلو مصر دي تاریمات اللہ تر تاریمات عباد نوز اللہ نوز اللہ عباد ایک دو جائز دی نمبانے او در ایما او دو ناجائز دو ایما او صدور ما صورت پا لس ویسو کی تقسیم لے لس بابو نا دی مانگ نام باب کی شروع نام باب کی ترغیب تبلیغ ہوں دائے دکر کو اور چی تبلیغ والی سے شکے اور تر دائے دکر کو چی چاہتا بے کے اور دائے دکر کو چی سنگا بے کے تفصیل ہوشا اس پدے آیتنوں کے کم جدا اللہ علی کتاب تبلیغ کئی رد منکر کئی بیان توحید کئی دا غیر دو دشمنانو درج بندی کئی دائی دا مخالفین درجہ بندی کئی چکل دا قرآن بیانے نصاب مخالفین بدرے قسم خالقی یو با امیانی یو پیرانی یو با مولیانی دا دعا پر کونا دا پیران و مولیان دین خودتا مونکی دین نٹکی کنی تر ارتا کہ دی سمیگی نا کم چی دا درہم پر خدا امیان نو اغای بٹکی گی انشاءاللہ کینا ای بٹی کی گی ادا گئی دری وجہ بیا نہیں چیزا مولیان او فیران او ودی نٹی کی گی دی ودی بے قرآن بنا منی دا گئی دری وجہ دکھر کئی دا امیان چی بے منی کینی با دا گئی موجہ بیا نہیں لا تجدن شد الناس عداوتا خام خاموی با تر دیر سخت با دا خلقوں با دشمنائے کے للذین آمنوا فرداکا فی من لم تصدہ الحرمت آمن بالعقوب بال او بالعقود ایمان راڑو چی او مصدہ الحرمت با بیانو دائی دفار در طول سخ دشمنان سوگ ایر یهودیان والذین اشرکو آقتا چی مشرکان ناکار فیران ناکار مولیان و ناکار فیران دائی سخ دشمنان بایی دا حق پر رسو وَلَتَجْدَنَّ اَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُونَ اخم غمومی باتا دیر نیز دیدی دی خلقونا و دوستای که دفار دا کدن چوی من لمسلا آ کدن چوی من نصران نصرانیان بعد خلقو دیر شو برا غلی دا و ایسایان دا مسلمانان دوستان دی لیکن دا غلط خبر دا عیسیان شور مسلمان لذت سر ظلم کر دے ہمیشہ یہود دورندہ کرے یہود خو منگو سر زیادے بکڑی زیادے خو نے خیر بار صداگان ورکی دولا کاغا پر نظیر ہو کبا دو خریدہ ہو کاغا
آل عمران کی آج نمبر 28 تو ہوئے لا تغذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین ندی نتی مؤمنان کافران دوستان بیر مؤمنان او مائب حل دار کا چاچو قد آکار ان کافر سے دوستی اکرا فلیتا من اللہ فی شئے نئے دیر تر پدا اللہ نا 20 دن کے ٹھیک دان تک مومن ہوئی قبل تھا مومن ہوئی وہی با خدا اللہ پا دربار کی دے مومن نے دکھا نو دارا ادھر تھا دا مانان دا چہو دوسرا ایتان تر دوستی اکا یا غصہ دوستان دوستان ندی کوئی اشارہ دیتا پا آگا دمانا کہ چکم ایسایان ہوں آگا عام طور سر آمیان ہوں نو ابو تا چھ بیان باوشا نای باو مانا یہود چیو دا دید فروش آگا دمانا کے نصارا دا آگا چیو مشرکان آگا ہم دید فروش دا آگا دنیا فرسو نو مطلب دا چی آگا دید فروش بودا اور دنیا فرس پیرنا چی بلکل تمانا کی دیو گر سمشی دیو سمیدو اس امکان نشتے البتہ کم چی امیان دی نو دی نا تم اکی دیش دا خدا ٹھیک کی و لا تجدن اشد الناس عداوتا للذین آمنوا خام خام مومن و تدیر سخ دا خلقونا پو دشمنائی کے دا فاردا کرتا نو آمنو چی من لیل مطل دا ہل ورمت سو بھئی آل یہود یہودیان دین فروش مودیان والذین اشرکو آقادا چی مشرکان دی دنیا فرس پیران والذین اقرب مودتا للذین آمنو خام خام مومن و تدیر نزدی دا خلقونا مودت پو دوستائی کے دا فاردا کرتا نو آمنو جو ایم اللہ مطلب دے رومت سو بھئی اگا اللہ دین قارو انہا سارا کتان چوائی من نصرانی آنیو دری دی واجی بیانی جا والی با دی دی نتا مکیلش دکا دار کا بیاننا منو دا پا دی واجی بیانی چی بازی دی نا قیسی تین طلبگار دا حق دی قیسی دا حق طلبگار مولا دا حق طرفگار نہیں اگر تا خبر دا چی حق سوشے اپا خبر آباد پا قصدن پا باطلو کلگیا کینا اگر دا حق طرف گئی نا اگر قرآن زکوات نا گوڑ کینا بات اگر خواہی من علمان یو کنا وروبانا اپر خودون کے دنیا دی مولا او ناکار پیر ناکار مولا ناکار پیر دنیا چرم نا پریدی دنیا پا دا ایمان ایمان پریدی بیا ادرین وان نملا تکبرون اب بے شک ادے چی دے زان غٹ نگڑی دا اللہ رکی دارنا اب مولا اگوی ما تا جاتے ما تا خپل علم دیر دے امی کے دا حق طلب ہوں گی اچھا موقع دا دین دنیا راشی نو دنیا پری دا دنیا دین اخلی او زان غٹ نگڑی دا خدا دا کتابنا تو خدا کتاب وہ اور کہ پوئی گی کپن پوئی کی نہیں ہوتا اب مولا چردم نکی دا خدا کتاب چر بے ہوں نوی جب قرآن تکی بلے بیانی نا کب بلے بیانی دے با تکینی نا خود بلا نخوا وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ او کل چی واردی آغی کتاب چرا لگلے شر پیغمبر اسلام تا وین با دستر گری تبیض من الدمعی چی بیگ با دوخ کنا یعنی غزان غد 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 خبری دا چی قرآن واردی نو پتیر جوان بانی جاڑی بیا چما سلویخ کار پنزوس کار ول دادا دا کتاب نخلاب تیر کرده جڑا والا پاگا تیر سستای پاگ مداحنت بانورده او کلا چی وارده ما آقا کتاب خون دیده رسول چرا لگل شده پیغمبر الاسلام تا ترا اعنم وینی با تصدیه دی تبیض من دمعی چی بایی که با دوخ کنا من ما عربو من اجلیه دا دو وجد آن عربو چی دیو پی جند من الحق حق دیتا پتاو لگئی چی وہا موخ وزان تا مومنان وی موخ توحید توحید کوخ موخ توحید نا پی جند دیتا دا یاد کہی چی قرآن تا نینا تا پا توحید نشی پوئی دی بلکہ توحید نا خبر رہی توحید وائی ستا پا توحید آگا تا دی پوئی دیشی چی قرآن تا کی نی یا قولونا وائی دی ربنا امانا وربنگا مگی ایمان راوڑے دی من ایمان را رستا با کتاب بانی من گو منا
فاکتوب نما شاہدین اولی کا منگا دا گوائی کا انکو نا قرآن من گوائی کا اوچی آو دا حق کتاب دے وما لنا لا نؤمن باللہ اور تیر منگلا چی مان دن روڑ پا اللہ بانے توحید بانے وما پا کتاب بان جا آنا چراغ لے ملتا منتا من الحق دا حق نا ونت بان یود خلانا آتا ما کمونگا چی دن نبا کی منگا رب دنگا مال قوم صالحین سر قوم نکانو فاسابمو اللہ بما قالو جنات فاسابمو نبدل پر کی دیتا اللہ بما فساب دا فاسابمو سیغا دا ماضی دا کی نا وہ کتا ماضی سینا مانا کہ جوار اکران وار اکڑے ہوئے نا اب قیامت کو ہوتی گی جنتو نا کلا کلا ماضی راوڑی لیتا حقق الحقو یعنی خام خوابی وار کری اللہ فاسابمو اللہ خام خا ورب کی دیتا اللہ پتا دا قالو چی وی دئی جنتونا چی بئی گوا دلان دے دو انو آئین والی ہمیشہ بھی بدے کے او دا دا بدلا دنے کانو والذین کپر واکتان چی انکاریو کو دا اللہ دا کتابنا وقت دا بیاتنا او دا روزن کردنگاتون دا ہل حرمت چوی دا دا نمدی ہوئی اولای کا اصحاب الجحیم دا کتان جان نمی آتی یا ایو الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما حل اللہ لکم ولا تعتدوا ان اللہ لا يحب المعتدین وکلوا مما رزقکم اللہ حلالا طیبا واتقوا اللہ الذی انتم به مؤمنون لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان فکفارتو اطعام عشرۃ مساکین من اوسط ما تطعمون اہلکم او کسوتہم او طہر رقبہ ومن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فأنتم منتهون آتوا الله وآتوا الرسول وحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين وتدين أنا لسم باب دي داتر آيات نمبر داتر أخيرة بوردي في لسم باب كي أول تقريبا في شر آياتونو كي نلس آياتونو كي بیان کرد آغا صدور مسئل و مقصدی کم چی صورت مقصدی مسئلی دی تحریمات اللہ تحریمات العباد نظر اللہ نظر العباد بیاد آیت نمبر 106 رسو تنویر کئی پا مقصد صورت بانے او دو مسئلی بیانے یورت کئی نفی کئی شرک فی تصرف اور دویم نبی کئی شرک فی العلم دادوار مسئل تفریقی پر مقصد دو صورت بانی مقصد دو صورت ہو بیان دا مسئلی دا حیل حرمات اگر صدور مسئلی چکے بھی حرمات سر بیان تھڑلی بھی داگی دادوار مسئلی فی تفریقی چتا دا بل پنوں بانی نظر نیاز کے یا تا دا پنوں بانی مدان حرامی ایخو علم الغیبون استادار نا خبر نہیں ای بو تصریف دن دی طرف فائدہ نقصان نش در کولے نو والی پدان باندے ای ایک سو چین تر اخر پر پاگے مانے بیا واقع بیا نہیں دا عیسیٰ علیہ السلام تفسیری چو گورا خو اخفل ہوئی دو متصریف نیما آو گورا پا اخفل ہوئی ظالم و غیب نیما نو دیتا نا لسم باب دے لسم عیسیٰ علیہ پا دے کے بیان کئی دا آگا مسائل و اربعا چاہ دا مقصد دوسرت دی اول اذکرت کئی فتحریمت العباد والاو بانے یو اللذین آمنو و ایمان والاو واقتانو چتاسو امان مثل دہل عباد لا تحرمو طیبات ما حل اللہ لکم محرام مبندوی محراموی پاک آغا چلا کری اللہ تعالی بارا ولی بدان باندے ولی تحریمت العباد کے چیزا شید رنگ پا مبندنے دی یا شورو رمون سرخان دا یا جمعی پر من کار دو شروع کرو نقصان بوشی ولی بندے یا بابا پر بڑھ کے خکار دکے
ولی پدان باندې الله باندې دی ویلی او ایمان والو واقذا تذم لما سلذه الرمت لا تحرموا طيبات ما حل الله لكم مرام پاک هغه چل کړی الله تعالی دوباره ولا تعتدوا ذات مکوی هلو مت کته تصرف مکوی ان الله لا حب المعتدين بشک الله دین نه کید زیاتی کوم کوتا وکلو اخری ترغیب بیان تا وکلو مما ترغیب ورکی بیان تا وکلو مما د اخری دانا خوراک درکړه تا ته الله حلال او پاک دی ولوی که غواړی چې ته بیان وکم صحیح بیان وکړو د الله د کتاب نو حلال او پاک بخوری حلال او پاک بخوری کم تړی چې حلال خوراک نه کوي هغه مسل نشي بیانولی لکه سورت مؤمنون وګورئ تاسو اٹھارہ پارا آج نمبر 51 یا 50 ہے 51 یا ایوہ رسولوں او پیغمبران یعنی او اتباعو دا پیغمبران او ارثانو پیغمبران خورای منت طیبات پاک خوراکنونا عمل کوئی نیک عمل رسو کو پاک خوراک دا مطلب دا چی آگا تڑے پاک عمل کو لشی آگا تڑے عمل کو لشی چی خوراک پاکی ار پیغمبران عمل سے دا اللہ کتاب بیان ہو دا پیغمبران دو ارسان عمل بسی اللہ کتاب بیان ہو مدارن دلتا ما سورت بقرہ وگر التم دا مسئلہ وا آیت نمبر 168 کے یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین پاک خوراک کوئی چې چا خوراک پاک نہیں هغه مثلا نشي بیان دارنګ 172 کو ګورئ یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات خوری دا پاکو آغا دا پاکو اما آغا نا رزقنا کو چی درکڑ میتا اوستا وشکر اللہ او تابیاری کو دارلا کچھر ایتا تو خواد دارلا بندے کے ان کی دارلا کتاب ہے ہمیں نا پاک خوراک چی سو پرید خوراک بدین بانی خوراک کئی آغا سڑے مسئلی شی بیان دارا ٹھیک دارلی کی لگی آوی سار بڑا کئی وکولو خوری مما دا نردک حکم اللہ چی خوراک درکے تاوتا اللہ حلال او پاک چ حلال وی جن سے حلال وی کله کله شی حلال هو پلی پاک نی پلی دی لک پر دی نو پر دی پټی نه دی دا غرا وړ دا غنم راوړ دی پاک دی بی تا پوسا یا پر دی پټی نه دی دا سبزی راوړ بی تا پوسا نو حلال خود سبزی لیکن پاک نه نه وتقوا الله ويرد الله نه بیان کوي الذي اغذات دے انتم بیمون چوتا پاغبان ایمان راوڑائی لا اخذکم اللہ باللغو بی ایمانکم ننیسی تاتو اللہ باللغو پا خطایا طرف قتمون استاتو کے ولیکن و اخذکم لیکن نیسی تاتو بیما عقتم الایمان پاغبان اتتاز مضبوطی آکڑا پاغبانے قسمون فکفارتو اطعام عشر دی مساکینا من اوسط ما تطعمون اهلیکم نو کفارت دی قسم دا اطعام و خوراک پر کو لس مسکینان تا دا درمیان آنا تطعمون اهلیکم چو خوراک پر کوئی تا دا کور والا و تاو کسوتوم یا جامی اور کو لیتا دی لس مسکینان تا او تحرق با یا دا دول لسٹونو دی دا صاف خلوصا دری یو سړی د قسم مات کو د قسم قسمونه موږ سور د بقره کې بیان کړو 255 نمبر آیات کې هم دغه شان آیات ورته لا واخذکم الله باللغو فی ایمانکم موږ ویلو قسم درې قسمه دی یو یمین اللغو دی یو یمین غموس دی یو یمین منعقده دی یمین اللغو لگا سڑے پا خپل قسم کی غلط شی خطا شی لگا مثلا مثال دا سے تا تو سڑوی چالے کرور دے سے شم آتو تا جاگا نوخار تا تلے آگا تلے بھی چارتا دیتا تا تو یہ رختیات ہوئے قسم دے چنوخار تا تلے اس آگا
ستا سو فیصد یقین دا چې هغه تللی نوښار ته او هغه تللی چارته دی ته نو که تا دا پته ولګي چې زما غرور خو واقعي چاره دی تلو په دې باندې تا نه نیسي الله ځکه ته په خپله اراده کې ټیک وي یمین الله غوا نور هم ډېر قسمونه خدا پکې لکه خاصان مزیدار دی او دویم یمین غموس دې ته وایي چې په تېره زمانه باندې عموماً یو سړی په دروغ وایي که چې قسم په خدای دی ما دا دیر لیدلی چې ده دا کار کو یا قسم په خدای دی چې ده دا کار نه یې کړی ماته فتح حالانکه هغه کړی نو دا یمین غموس دی په دې کې نیول شته د دې کفاره هم نشته د دې صرف توبه ده د دې توبه توبه استغفار کوه او جاړه الله ته که الله معاف کړ نو او یو د یمینو منعقده چې یو سړی په آینده زمانه باندې یو شي د قسم وکړي زه به دا شی نه خورم او یې خوړه نو کفاره به ورکوي بیا یا زه به د فلانکي سره خبرې نه کوم او خبرې وکړې نو کفاره به ورکوي زه به د فلانکي کره نه ځم قسم په خدای ده که د فلانکي کره لاړم او لاړه نو کفاره به ورکوي نو کفاره څومره ده درې شیان ده ذکر کړو لسو مسکینان لا ډوډۍ دوه ټایمه کوم چې ته په خپله باندې خورې آیا او کې توتوم یا جامې جوړې جامې ورکول دي ته کوم چې تا غوندې او تغرقه به یا د دول سړ دې اوس په دې کې کم یو کې چې کم ضرورت دي بهتره خبرداره که چېرې ډوډۍ چاته نی اوږي ډوډۍ به ورو که جامې چاته نی جامې ورکه او که چېرې غلام ضروری یو غلامی چې نیک سړی دی او تا د فتح هغه پیاز یاد کړه ستا خوښه او په مال لم یجد نو چا چې نه مونده دا درې شیان نه لس مسکینانو ډوډۍ ورکول شوه نه خوراک ور نه جامې ورکول شوه نه غلام آزادول شو په صیام او صلات ایام نو روجي دې درلودې درې دفعې دربې روجي ونیستې زمونږ ملک مصیبت دا که غریب که مالدار وي درې روجي ونیسه ملا ته بتوي دا درې روجي د هغه چا دپاره دي چې هغه یې دا شی نه په بل لم یجد چا چې دغه درې شیان نه موندل نو دی به روجي نیسي ذلک فرض ایمانکم دا کفاره د قدمونو ستاسو اذا حلفتم کله چې تاسو قسم وخورئ او بیا یې مات کوئ واحفظوا ایمانکم او ساتنه وکړئ د خپلو قسمونو ساتنه دا درې خبرې کوو یو دا چې قسمونه مخورئ بې په دروغه باندې یو معنا دویم دا ده چې قسم دې وکړو ماتو یې موضوع چې قسم دی وکړو ماتو یې ما خو که تا ته پته ولې چې دی قسم ماتول بهتر دي اگر یو داسې کار نه قسم خوړلی دی چې هغه ضروري دی کول لکه ما سړی یو سړی وایي پلانکي سره به درې خبرې نه کوم عمر له او درې ورځو سې وا یو مسلمان سره بد ساتل دا خو لا ګناه دی نو قسم مات کړه او کفاره به ورکې نو درېمه مت نو دوه دا دویمه دا چې قسم دې خوړلې دی نو پوره یې کړو اوس یې ماتو ما او که نه فرض کړه هغې کې څه شرعي ګناه تا ته راته چې قسم نه ماتې نو قسم مات کړه او کفاره به ورکې لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم لا تسأل الأمارة تا ته د امارت د فار سوال مو کوي چې ما امیر کا ما وزیر کا امار وټ را کا فإنها ان عطيتها کچر دا امارت تا درګش عن مسألة په سوال باندې وکیل ته الیها ته باغې ته اوس بار رسی په تا بابو شي وإن عطيتها او کچر دا درګ د امارت تا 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 انا غیر مسألة بيد سوال نه نو انت عليها تبا الله باي باني سايم داد الله كي ابي اوي واذا حلفت عن يمين فرأيتها غيرها خير توشينا قسم وخورا او تا تا داغي قسم چه بدا كمشينا فرد اغي تا یعنی تا داغی نه بل یو کار ورخ کاری یا داغی کول تا وی دا کار بنو کوم ا داغی کول تا دا ورخ کاری مثلا ورخ کار شو نو مات کفات ال دو خیر نو کارو کا چا غربه و کفر ان یمین بخاری شریف او دا کفاره ورکا د قسم د دوه جملې سره بد شو
ازوار جملو رب داده مثلا یو سړی قسم خوړی چې قسم په خدای ده زه به وزیر اعظم جوړېږم. خدا وزیر اعظمي بغیر د سوال نشي کېدی، بغیر د سوال نشي کېدی چې خلکو به څه وګرځي، چې ما لوټ راکړه، ما له کوټ راغله، خلک وایي قرآن لوټ راکړه، څوک زه بل دا جوړم، څوک وایي زه به دا جوړم، دروغ وایي. اوس پته ورته ولګېده قسم خوړی چې قسم په خدای زه به وزیر اعظم جوړېږم. خدا وزیر اعظمي په دې ده چې سوال پکې راځي، مطلب ہے چاہ قسم مات کا وزیر اعظم میں جڑے گا، ادا آگے کفارہ ور کا آگے کفارہ کا داما دارنگ دید ہے کہ یہ قسم رب دمخ کے سر سے مخ کے مطلب ہل رحمت بیان شوا تا قسم خوڑی چی قسم بخود ہے دبر بابا پا بڑھ کے خکار نکو ہاں یا دبا دبا شروع پر کپڑے نید دما قسم دی خوڑ لے نو اس تا دفتہ ہو لگے دا چی کدا قسم زنما تو گناہ گارے گا ماں اگر قسم ماتو کفارہ باندھ رہا دی تو قسم مات کا اور کفارہ اور کا دامو آئے جرم آؤ قسم کھڑ لے قسم مات کا کرنا قسم سے گرا نبی علیہ السلام السلام من فسورت توبہ کے انشاء اللہ راشی کہ موسیٰ شریف اللہ نو او دغمل گرار نبی علیہ السلام کہی چیار رسول اللہ منگل سواری را کا تبوک دیر لے رہے او مو بدن تر خوراک مړو او ډیر لږ د میاشتې مزل دی مونږ ته سورلی نشم، بیرته ورته قسم په قسم د تا د سورلی نشم درکولې. هغه روان شو او جاړي چېر ملګري به مې ځي جهاد له مونږ ولله ناست یو دی کې هغه چې ووتل نو څه کسانو هغه د صدقې اوښان راوستل. نبی اسلام ته وی جي دا واخلې دا چا غریبانو له ورکوي. نبی اسلام ابو موسی شد ملګری څه شو چا بیا خو لاړ ویلې منډه کو ته چراشي چراله ته وی ګور ما ته پته نو اما ته ته وی چې نشم در کوله خدا د خان راله دا واخري. ابو موسی زره مونږ خان را روان کړ چې سمن در نو ما خیال چې نبی اسلام چې قسم خورلې وی دوه پس ځړ ما ما ملګر ته دای چې واپس لاړ مو ته چې یا رسول الله تا چې قسم خورلې ما د خان مو زبات نه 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 زما کار دا دی چې کله زه اوسې نه قسم وخورم او بیا ما د فتح ولګي چې دې کول خدي هغه ته وکړم او بیا قسم د قسم کفاره ورکړم. نو دا رنګې تا ته که فتح ولګې دا دې دا یو شي نه قسم وخوړ چې دا شی به زه نه خورم یا دا د بابا د منخ ته به زه خورم قسم په خدای دې ووي قسم په خدای بابا منخ به خورم. اوس که ته یې خورې نو مشرک کېږي اکن خوری قسم نہ کی گی نو قسم یعنی خورا مال کا فرض قسم اور کہنا مان سو بہت سے دائرا بس مخصا یمینی غموس اور یمینی من یمینی لغوا پتر بقر 255 کو دیدا کہ یمینی لغوا اور یمینی منعقدہ دی دوڑ بیان دے لا واخذکم لا واخذکم الله بالله في ایمانکم ننسی اللہ تعالی بخطا رب قتم استاد کی لیکن نیز تاسو په هغه کې عقدتم لما چې په خواله کې تاسو په باندې قسمونو چې ښه د فتح یا قسم نه غلی قسم بوله دا کار به نه کوم او دې که بیا یاد وي چې دا به نه کوم او دې که یاد وي چې دا به کوم او دې نه کوم فکفارته نو کفاره دې قسم نه ماتولو اطعام 10 مساکین خوراک ورکول لس مسکنان ته من اوسط ما تطعمون اهلیکم درمیانا آگ نہ چ خوراک ورگو تھا تو پر کور والا کما چ پر کور کے خوری آو کے سو تو ما یا جامع اور کولی لازم اس کنا تا پر چ تک می اون دے آو تحر قبا یا زادول دے غلام دی فمن لم یجد نا چا چ نمون دو غلام فتیام و صلات ایام نورو جی دی دریا دے دار کفار تو ایمان کم دا کفار قسم استاد دا حالات کلے تا قسم خوری بے ایمان کئی واحفظوا ایمانکم انے گبانی کوئی دخ پر قسم نو یعنی پد اسی قسم نو مفروی او یو مان دوی ما چی قسم دی اوپر او تے ما تو ادرے مان ک قسم دی اوپر پتا تو لگی دا چے دی کول بہتر دی نا قسم ما دے کفار ور کدا مان شو کدار ک بین اللہ لکم آیاتی دکرن بیان اللہ ساد فرق بل احکام دہل حرمت لا لکم تشکرون خامخا تا شکر ادا کی دا اللہ نعمتوں لا تجدن شدن تا دا وتل للذین امنوا الیہودا خامخا من بتڑیر سخت
د خلکو نه په دشمنای کې د فار را کتان وا منو چې منله مثلا د هل حرمت سو به ال یهود یهودیان ی دې فروش مولا ولذین اشرکو هغه چې مشرکان دي انا کار پیران داستا دینه تم نشته ولا تجدن اقرب مودة للذين امنوا الذين قالوا نصارى اخام خام مومي بتو دير نزدي دي خلقنا ودوستاي كي دفار كذان چه من لما صلاح سوك بي آ كسان بي قالوا چه وينا نصارى مانگيو نصرانيان مانگيو نصرانيان ناس ني نصرانيان طلب اغين تمكي ديشي ده حق ده قبلو دو دي ده مانا كي لكاميان دار کے بیان نامینو دا پدیو جنبانے چھ بازے دینا قصی سین طلبگار دا حق دی امی کی طلب دا حق شتے اور او بانانا اپری خودوں کے دنیا دی دعا ملا سے دنیا شرین سری وان نام لاز تکبرون درم او یقینان دی چی دی دا لاز تکبرون زان غٹ نگڑی دا اللہ دی کتاب ملا سے زان غٹ گڑی وی ما تخبرو لون دی وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول أو قال شيء وأريد آغا كتاب ترى لكل شيء پیغمبر اسلام تنوین با سترگے دے چھ بئی کی ودوخ کونا دوجد آ نعرف من الحق چھ دے پی جان دے حق جاری چھ دور دو منا ما ول دل کتاب بغیر تیرا کڑے دا یقولون وای بدای وای دے ربنا و رب دنگ آ من ہم ایمان رستا کتاب بانی فاکتوب نما شاہدین نولی کا منگا سرد گوئی کن کنا دلی قرآن پا حق آنی چیاو دا حق کتاب دے وما لنا لانو منو باللہ او تدی مولا چی ماندر اوڑی پا اللہ باندے اپا آ کتاب چراغ لیمو تا ملا حق دا حقنا ونات بعوان یود خلانا آتا ما کو منگا چی دن نبا کی منگا رب دنگا سرد قوم صالحان جنتون تا پاسا هم اللہ نور با کی دی تا اللہ فساد آچے ہوئے سب اور کی جنتونہ چے بھائی کے بعد اللہ نے دو نائنہ والے میں شبہ پدے کے او دادا بدلہ دنے کانو آکتان چے انکارو کا دو قرآن نا او تقذیبیو کا پایتون دے ہیل رومت منگ باندے نولا کا ساول جہیم دا کتان جانم یان دی او دیدانا لسم باب یہ اللذین آمنو و ایمان والا ہوں و آکتان چاہتو من لما سل دے ہیل رومت لا تحرمو طیبات ما حل اللہ لکم مارا موی پاک آغا چلال کری اللہ تا دفار و زیادت امان کوئی پہل حرمت کے زانا لارامو لارامو کوئی ان اللہ لحب المعت دین بشک اللہ مینہ نکی دا زیادتی کون گزرا آخری ترغیب بیان تھا آخری دا آنا چی خوراک در کرتا تا اللہ حلال فاک حلال پاک خورا چی مسئلہ بیانو لیش واتا قول لہا ویرگی دا اللہ نا مسئلہ بیان کئی آغا دا نو یرگی چی تاتوی پاک بانی ایمان را رون کی لا واخذكم الله بالله بيمانكم ننسي الله تاسو هپا خدای تر په قتم استاد کې ولا کی واخذكم لیکن نسی تاسو په تاسو په هغه باندې اقتم الایمان چې په خواله کړ تاسو د قتم نو په هغه باندې فکفارتو هو نو کفاره دې قتم دماتولو اطعام عشر مساکینا الخوراک ور کولی لازم اسکنان تا در درمیانا آغن چاسور کوئی اخبر کوروالا تا یا جامعی ور کل دیتا یا زادول دیو سر تو غلام دی آج آچه نموند دا دریش یانو کی یو شیوم فسیام و صلات ایام نروجی دی دریازی دار کفار دا ایمان کم دا کفار دا قسم استادو کل چی قسم اخری بی ایمان کئی وحفظو ایمان کم انی گابانی کوئی دا قسم نخرا اخبر و قسم نمخری بیدا ہے او چې دوی مچ وی خوړی بیا ما ته یې مدرم کته او شی خپ خخ کار شه نو ماتګه کفار ورګه دا مان درې وړ مان دی غدار کوي بین الله ولکم آیات دکرنګ بیان الله صاد فرق په احکام د هل حرمت لا لکم تشکرون خامخا تا شکر ده کید الله نعمتونو